او انور زه د خپل ولس پورې محدود نه یم انور زه د خپل ولس پورې محدود نه یم زه به تمام جهان په خاوره انقلاب غواړم زه به تمام جهان په خاوره انقلاب غواړم وخت به راځي د هرې پیښې به پوښتنه کوم وخت به راځي د هرې پیښې به پوښتنه کوم زه به د کام له قاتلانو نه حساب غواړم خلیل صاحب وخت به راځي د هرې پیښې به پوښتنه کوم زه به د کام له قاتلانو نه حساب غواړم او زما ولس د سر قاتل دی زما ګل د پټکي زه په پردو کوڅو هغه خانه خراب غواړم مننه زما ولس د سر قاتل دی زما ګل د پټکي زه په پردو کوڅو هغه خانه خراب غواړم او یم د مظلوم پښتونخوا د خاورې هغه سوال عمر صاحب یم د مظلوم پښتونخوا د خاورې هغه سوال ولې تر اوسه پسمانده یم جواب غواړم مننه یم د مظلوم پښتونخوا د خاورې هغه سوال ولې تر اوسه پسمانده یم جواب غواړم او شعر دی زه د ساقي ډکو جامو سره عادت نه یم زه د ساقي ډکو جامو سره عادت نه یم زه د جانان خمارو سترګو کې شراب غواړم زه د ساقي ډکو جامو سره عادت نه یم زه د جانان خمارو سترګو کې شراب غواړم او ته دې زما په مدنیاتو تلې شونه کوې ته دې زما په مدنیاتو تلې شونه کوې زه د خیرونه تل په خاوره د پنجاب غواړم مننه ته دې زما په مدنیاتو تلې شونه کوې زه د خیرونه تل په خاوره د پنجاب غواړم او تا مجبور کړي چې په لاسو کې ټوپک ورکوې تا مجبور کړي چې په لاسو کې ټوپک ورکوې زه خو بچو لره قلم غواړم کتاب غواړم تا مجبور کړي چې په لاسو کې ټوپک ورکوې زه خو بچو لره قلم غواړم کتاب غواړم او انور زه د خپل ولس پورې محدود نه یم انور زه د خپل ولس پورې محدود نه یم زه به تمام جهان په خاوره انقلاب غواړم زه به تمام جهان په خاوره انقلاب غواړم مننه دا نور چو شعرونه بل غزل چې په ننګه ولس سر او مال قربان کی داسې خلق د خدای ستوري د اسمان کی چې په ننګ د ولس سر او مال قربان کی داسې خلق د خدای ستوري د اسمان کی او د تورمخو هر یو چلته بچک اوسئ د تورمخو هر یو چلته بچک اوسئ تا په ما او ما په تا باندې تاوان کی مننه د تورمخو هر یو چلته بچک اوسئ تا په ما او ما په تا باندې تاوان کی او دا چاپلوسی میډیا ته حق حیران یم دې چاپلوسی میډیا ته حق حیران یم نه خبره وي خو زور ترې نه طوفان کړي دې چاپلوسی میډیا ته حق حیران یم نه خبره وي خو جوړ ترې نه طوفان کړي او دا یو شعر دی چې دماغ غوندې لت پت کاندي چې دماغ غوندې لت پت کې پسرو وینو چې دماغ غوندې لت پت کې پسرو وینو خدای دې تا ته په نصیب داسې جانان کی چې دماغ غوندې لت پت کې پسرو وینو خدای دې تا ته په نصیب داسې جانان کی او د یزید نامه چې اوري خلق تو کی د حسین په مرګي هر سړی خفګان کړي د یزید نامه چې اوري خلق تو کی د حسین په مرګي هر سړی خفګان کړي او کبرجن جانان مې نه پرېږدوي څنګله انګار صاحب کبرجن جانان مې نه پرېږدوي څنګله که جدا شوم ترېنه بیا به مې ارمان کړي کبرجن جانان مې نه پرېږدوي څنګله که جدا شوم ترېنه بیا به مې ارمان کړي او بیا غیارو راته داسې لمسولی بیا غیارو راته داسې لمسولی ښایسته جانان به ورک ډېر عاشقان کړي بیا غیارو راته داسې لمسولی ښایسته جانان به ورک ډېر عاشقان کړي او وخت نارې وهي انوره پښتنو ته پښتانه دې ځان له جوړ پښتونستان کې پښتانه دې ځان له جوړ پښتونستان کې ډېره ډېره وخت نارې وهي انوره پښتنو ته پښتانه دې ځان له جوړ پښتونستان کې
پښتانه دې ځان له جوړ پښتونستان کې یو ځل بیا په ډېره مننه او په ډېرې شکریا سره الله مو خوشحاله راباد ډېره مننه بې خیر صاحب ډېره مننه الله دې قدر وکړي